بابا غلی چرته ناستی د حالاتو ننداره کړي په برداشت اب پرین شا څومره ډیره گزاره کړي بابا غلی چرته ناستی د حالاتو ننداره کړي په برداشت اب پرین شا څومره ډیره گزاره کړي له قتلونو نه خبر دی له جنگونو نه خبر دی د دښمن له خطرناکو پلانونو نه خبر دی هر خوا سرې وینې بهیږي قامتونه را نړیږي په ښارونو کې غوغاوي کلي سوځي لمبه کیږي بابا غلی چرته ناست دی د یو لرې شیش محل نه حالات ګوري حالات ساري پرمانونه دي چې کیږي بس په یو او بل سپاري ګوتڅنډنو ته تکړه دی بس غندنو ته تکړه دی مدام ویشي میډالونه او منونو ته تکړه دی بابا غلی چرته ناست دی میندې بوري د ولس شي جنازې کلو ته راشي له چاودنې چې خبر شي په هر کور باندې غوغا شي تابوتونه د ځوانانو را روان وي له کابله د چا هیڅ هم پکې نه وي د چا لاس په مکمله څه چې تیر شي هلته تیر شي چې تابوت تر کوم کاله ځي د بابا بچي خو نه مري د بابا ورباندې څه ځي غږ مې اوري تا ته وایم ناتوانه یې سالاره قافله په کومه بیایې نه منزل شته او نه لاره خلک واړه ورخطا دي ویرولي دي بابا دي ویرولي دي بابا دي یو څه وکړه بیدار شه بلا سترګې درته اوړي بس یو ته زمونږ امید یې ته چې هم داسې پردی شي چې د خپل کاله زمری شي تش د چغو میړنی شي کله سور شي له غوسې نه کله وخاندي مسکی شي ښه پوهېږي ښه هوښیارې خو په غلو کې رایسارې ښه پوهېږي ښه هوښیارې خو په غلو کې رایسارې د زورواکو خلکو یارې د غریبو ناکنارې د جهان لوی مفکره غله دې وشړه له ځانه له چرواکو را بهر شه له دښمن سره دښمن شه او د دوست خام سفر شه دا ویده ملت راویښ کړه دا ویجاړ وطن آباد کړه موږ د هر یو چیز محتاج یو له دې نومه مو آزاد کړه د حساب تله راواخله اول پیل له ځانه وکړه غاصبان درته معلوم دي خاینان درته معلوم دي زورواکان درته معلوم دي د ولس د وینو څښونکي رهبران درته معلوم دي دښمنان درته معلوم دي او دوستان درته معلوم دي احتساب وکړه وطن کې ته بیا ګوره چې څه کیږي ملک جوړیږي که ورانیږي که په دې څوک خفه کیږي بس همغه خلک غله دي د وطن په ګټه نه دي مستحق د زندانه دي غلی مه کښېنه څه وایه غلی مکینه څه وایه ته رهبرې ته پاچایې ته چې دومره بې پروایې نو له نورو څه ګیله ده لا مو هم خدای ته اسره ده چې دا هر څه به خدای سم کړي بوی به ورک د توپو بم کړي ته به بیرته هغه څوک شي چې به ما در باندې ناز کړو او بابا به مې ګڼلې او بابا به مې ګڼلې خیر دی بیا هغه بابا شه خیر دی بیا هغه بابا شه پر هرونو ته دوا شه د تیاره وطن رڼا شه د امان په شان پاچا شه د داود په لار رسا شه د داود په لار رساشه یو منلی تاریخ پرېږده ځلېدلی تاریخ پرېږده اګامې درته دعا کړي چې د خدای په لاره سم کړه بختور دې هر قدم کړه چې بیا جوړ افغانستان شي او پوره مو هر ارمان شي او پوره مو هر ارمان شي ډېره مننه